د بهرنیو چارو لپاره نوماند وزیر له افغانستان سره د نړیوالو مرستو د پرې کولو او کمولو خبرداری ورکړی دی. یعنې فاطمر ویلي داسې خطر شته چې نړیواله ټولنه له افغانستان سره د مرستې کولو په برخه کې ناتواني ښکاره کړې او له همدې کبله افغان حکومت او طالبان ته لاس نوي شرطونه وړاندې کړي دي. ښاغلي اتمر په باور د نامنیو ډیروالی د نړیوالې ټولنې د مرستو احتمالي کمیدل د افغانستان د اقتصادي ودې راټیټېدو او د افغانستان په حکله د نړیوالي او سیمه ییز اجماع هم شاید دغه برخه زیانمنه کړي. شکل څه ویل افغانستان سره د نړیوالي ټولنې ژمنې سوي مرستې تر دوو میاشتو پورې پای ته ورسیږي، خو د افغانستان د مالی وزارت وایي دوی هیله مند دي چې نړیواله ټولنه به د ژنیو په کنفرانس کې د تیرو کلونو په څیر له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي. خو مرسته کوونکو هیوادونو دې برخه کې د تدابیرو د سختېدو او یو لړ عمده بدلونونو خبره کړې ده. ټاکل سوي د ژنیو کنفرانس د نومبر له 23 څخه تر 23 پورې د سویس په ژنیو کې جوړ سي. سلامونه، وخت په خیر. زنه ماتروان یم او تاسو ته د خبرې خبروندل کې ازمن نه بس موږ موضوعات ځنګړې سوي دی. په باس کې سره میلمانه دي د نړیوالو او اقتصادي چارو شنونکو محیب الله شریف، د سیاسي چارو شنونکو امین الله شارق، د حکومت د رسنۍ د مرکز مشر لطیف محمود او له بهر څخه د پوځي او نړیوالو چارو شنونکو ډاکټر حکمت الله حکمت صاحب زموږ سره میلمانه دي. شریف صاحب خیر اغلی، وخت مو نیک مرغه. سلوالي وسي. سلامت وي. حکمت صاحب تاسو په خیر اغلی، سلامت وسي. شریف صاحب باسه تاسو په لوستاس استاذ په باور باندې د نړیوالې ټولنې مرستې له افغان حکومت سره په څه پورې تړلې ګڼئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې غواړم خپلې نیکې هیلې او سلامونه د درانه حکمت صاحب او په همدې ډول باندې د میلمنو او درنو لیدونکو روان صاحب تاسو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. له شکه پرته له کومې ورځې چې نړیوالې ټولنې د افغانستان سره خپله مرسته پیل کړې ده، دغه مرسته په دې نیت وه چې په افغانستان کې هغه بېوزلي، هغه د قانون نه تطبیق، هغه بد حالت چې په افغانستان کې و، هغه بالاخره ښه لوري ته روان کړي، د افغانانو سره داسې مرسته وکړي چې دوی په خپلو پښو ودرېږي، د خپلو منابعو نه بیا وکولی شي خپل هیواد او خپلې ټولې چارې پر مخ بوزي، او د نولسو کلونو په تېرېدلو د شلو کلونو نږدې په تېرېدلو باندې موږ تر اوسه پورې هغسې یو تعریف شوي ځای ځایګي ته نه یو رسېدلي چې افغانستان دې په خپلو پښو ولاړ وي، نور د بهرنیو مرستو ته ضرورت ونه لري، او د مرستو یا د مالي توان په ارتباط د خپلو منابعو نه د کار اخیستلو جوګه شوی وي. څه فکر کومه تر اوسه پورې افغانستان په همدغسې یو حالت کې دی چې بهرنۍ مرستې ته اړتیا لري، او د افغانستان حتی د بهرنۍ مرستې د کمېدلو یا د درېدلو خبر د افغانستان په سیاسي وضعیت او په اقتصادي چارو باندې سمدلاسه بد اغیز شیندي. له دغسې یوې خبرې رسنیو ته ورکول او یا په هغې باندې مخکې له دې چې فیصله وشي نړیواله ټولنه خپل تصمیم او یا خپل هوډ وښیي د رسنیو سره شریکول د افغانستان په اقتصادي یون او په اقتصادي چارو باندې خورا بد اغیز کوي، همدا اوس یې په بازار باندې بد تاثیر کوي. فکر کوي هغه شرایط چې افغان حکومت وړاندې سوي پر سوي دي او کله زه فکر کوم هغه ډول باندې چې باید موږ نړیوالې ټولنې ته چې د مرستو په مقابل کې کومې ژمنې موږ کړې وې یا د هغې په پوره کولو او عملي کولو پورې کومه مسئله تړلې وه، په دې کې موږ داسې بریالیتوب نه لرو چې هغه دې د نړۍ د ارزونې نه وروسته موږ ته لږ تر لږه د کامیابۍ نمره راکړي. خو زیات داسې ویل کېږي چې نام نه یو په سیاسي نه ثبات او په د نړیوالې ټولنې په افغانستان کې غیر متوازن پالیسۍ او سیاست دې ته لاره هواره کړه چې دغسې یو حالت سره موږ مخ وو. ډېر زیات مننه شریف صاحب، بیرته تاسو ته راګرځو. محمود صاحب تاسو هم ښه راغلاست. سلام، په خیر اوسئ. سلامت اوسئ محمود صاحب. د نړیوالو مرستې له پلوه د افغانستان حکومت لوی اندېښنه څه ده؟ تېره ورځ د بهرنیو چارو وزیر وویل چې نوماند وزیر چې ښایي نړیواله ټولنه افغانستان سره خپلې مرستې راکمې کړي، اساسي لامل یې څه دی؟ ولې دغه مرستې کمې ده او افغان حکومت هغه شرایط چې حکومت ته وړاندې سوي د نړیوالې ټولنې له لورې تر کومه حده پورې پوره کړي دي؟ سلامونه ښاغلی روان صاحب، تاسو ته، زموږ ورور ته او نورو میلمانه او د ستاسو د تلویزیون درنو او معززو کتونکو ته خوشحاله یم ستاسو په خدمت کې. وعلیکم السلام. څرنګه چې تاسو ته جوته ده، دا ناسته چې د نومبر په 23 مشترک میزبانی ترسره کیږي، دا یو د اساسي ناستو څخه دی. دا د دهی تحول دوامه برخه ده چې د دولت سازی، سول سازی او مارکیټ سازی د عناوینو تر لاندې دا ترسره کیږي.
موږ مشترک ژمنې لرو نړیوال ټولنې سره، د دې ژمنو په حقله اساسي کارونه شوي دي. نو دا یو لوی فرصت دی د افغانستان لپاره. کومې ژمنې چې هلته مطرح دي، د سولسازي خبره ده، د فساد سره د مبارزې مسله دی، حقوق بشر دی، او داسې نور مسائل، د اوربند مسله دی. نو موږ دا فرصت ته روان یو، او هغه اقدامات چې لازم و، هغه مشترک ژمنې او شرایط چې لازم و، موږ خپل بین ملي دوستانو سره هغه اقدامات ترسره کړي دي. انشاءالله خوشبین یو. خو هغه کومه خبره چې تاسو مخکې وکړې چې ځینې خطرات یا ناتوانی، خطرات ناتوانی، پرته له شک نه چې موږ د قانون حاکمیت یو پروسه دی، دیموکراسي یو پروسه دی که نه. خو له بلې خوا نه موږ په افغانستان کې جنګ هم لرو، د کرونا وبا هم شته، دا ستونزې دي. ولې افغان حکومت د دې ارزښونو پر وړاندې، یا د دې ارزښونو د سیانت لپاره د 2001 کال نه دې خواته ډېر اساسي کارونه کړي دي؟ تاسو د حقوق بشر په هکله زموږ اقدامات ګورئ، د اقلیتونو په هکله زموږ اقدامات ګورئ، تاسو د ښځو د مشارکت په هکله په نظام کې، حتی په مهمو سکتورونو کې، بین المللي برخو کې، داخلي برخو کې تاسو زموږ اقدامات ګورئ. نو موږ هغه ژمنې چې کړي دي، انشاءالله هغه ژمنې موږ ترسره کړي دي، او انشاءالله مثبت دي. ډېره زیاته مننه. حکمت صاحب، تاسو څه فکر کوئ؟ هغه څه چې محمود صاحب یاد کړل، فکر کوئ نړیوالې ټولنې ته به د منلو وړ وي دغو مرستو په پرتله باندې چې تیرو لسو کلونو کې، یا مثلا تیرو شلو کلونو کې له افغان حکومتونو سره ترسره شوي دي، د باور وړ دي؟ هغه باور ساتلی سي چې نړیواله ټولنه پر افغان حکومت باندې لري، یا تمه ورته لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه درنو درون روان سات تاسو ته، ما درنو ورو شریف سات ته، ښاغلی محمود ته، تاسو لیدونکو ته. زما خپل باور دا دی چې موږ د دغه نولسو کالو په جریان کې د نړیوالې ټولنې سره کم همکاري چې باید کړی وای، درلودلې مو وای، د هغوی باور مو ترلاسه کړی وای. کال په کال د وخت په تیریدو سره دغه باور تر ټولو چټی کچ ته راکشته کړی دی. کم وخت چې نړیواله ټولنه دا پریکړه کوي چې د افغانستان سره د مرستو پاکټ دی د څلور کالو څخه یو کال ته راکشته شي، دا د هغوی بې باوري ده. کم وخت چې هغوی په نظامي لحاظ باندې تا ته په مشروط ډول باندې داسې څه درکوي چې ته یوازې په کور دننه کې د ورور وژنې جګړه مخ ته بوځې او نور د امکانات تر تهدید لاندې، دا د نړیوالې ټولنې بې باوري ده. کم وخت چې دغه پرون او نن ستاسو په پارلمان کې یو کاندید وزیر د دروغو بیانیه ورکوي او ستا فاسد وکیلان چکچکې ورته ورکوي، نړۍ تا څاري چې ته د فساد سره په ډیره مینه باندې حکومتداري مخته بیایې. ځکه نو د ژنیو کانفرانس په حقیقت کې تهدید دی زموږ د حکومتوالۍ دپاره، خصوصا په اقتصادي برخه کې. بلې، حکومت صاحب، هغه یادونه چې محمود صاحب وکړلې چې د ښځو د مشارکت په برخه کې، په بیلابیلو برخو کې، دغه راز اقلیتونو په اړه باندې اقدامات، د دې تر څنګ د فساد سره مبارزه، د قانون حاکمیت او ځینې نور برخو کې اصلاحات یاد کړل، فکر کوئ دغه اصلاحاتو بیلګه تاسو وینئ افغانستان کې چې حکومت ورباندې کار کړی وي؟ دوی برخې دي جناب روان صاحب. یو دا دی چې دغه ځورېدلی ملت د دغه نولسو کالو په جریان کې د فرصت څخه استفاده وکړله، تحصیل یې وکولی، حداقل د متمدنې ټولنې یوه بېلګه یې نړۍ ته وړاندې کړه. بله برخه د حکومت ده. حکومت د دغه ټولو مثبتو تغیراتو په وړاندې باندې خنډ و، خنډ دی، او په راتلونکي کې هم د دغسې حکومت په موجودیت کې دا خنډ دی. دغه نن چې تاسو ګورئ، ستاسو د تحصیل کرده، یعنې د لیسانس، د ماسترۍ په کچه باندې ځوانان و اتیا سلنه بیکاره ګرځي، و اتیا سلنه، دا احصایه ده دقیقه. نو د دغسې حکومت په موجودیت کې چې دی د لیسانسو د ماستر قدر نسي جذبولی او هغه بیکاره دی، دی یا د 15,000 افغانۍ په بدل کې ځان سرباز کوي او یا یو بل آزاد شغل شروع کوي، د دغې حکومت لاسته راوړنه تاسو څه بولئ؟ جګړه په افغانستان کې په حقیقت کې اوس هغسې ملي دی نه دی چې په تاریخ کې د افغانانو په تاریخ کې ونه، بلکې دا د یو اقتصادي مجبوریت اړتیا ده چې تاسو ورته ګورئ په دواړو لوري کې. ګنان زه د چا د خبرې رد نه وایم، ولې نړیواله ټولنه موږ هره ورځ څاري. تاسو په دغه باندې پوهیږئ چې په غربي نړۍ کې
تر ټولو زیات کنټرول او نظارت د ولس پر هغه پیسو دی چې دوی د مالیه د ټکس په واسطه باندې ورکوي او بیا درېمې نړۍ ته یا نورو هیوادونو ته خصوصا افغانستان ته. بلې، حکومت صاحب تېر حکومت به پرېږدو، اوسنی حکومت دغه تقریبا دا د اووه کاله پره کېږي، فکر کوئ کومه لاسته راوړنې لري؟ جنیو کې وړاندې کې مخکې خو محمود صاحب ډېر لاسته راوړنې ښکاره لاسته راوړنې چې تاسې اوسني وخت کې محسوسوي افغانستان کې څه یې بولئ؟ شه ځینې پرمختګونه به هرومه روسوي چې نړیواله ټولنه هغه ته د قدر په سترګه باندې ګوري، د هغه جملې څخه تحصیل زده کړه، د ښځو ګډون. ولې د ښځو ګډون په حکومت کې یا د حکومت په سلسله باندې روان صاحب کاملا سمبولیک دی. کوم وخت چې تاسو زما یوه میرمن یوه پیغله د جګړې سپوپو ته لیږئ، دا لاسته راوړنه نه ده، دا شرم دی. دا دغې حکومت ته شرم دی چې ته یوه میرمن توپک ورته ورکوې او ورته وایې چې ورور ووژنه. ای کاش دغه میرمنې د ملالۍ غوندې توپک اخیستی وای، د لاهور او د یو بل ابر قدرت په وړاندې باندې جنګېدلی وای. دا خو ته تشویقیې چې ورور وژنې تر لاړ شي، دا لاسته راوړنه نه ده، دا شرم دی، د تاریخ شرم دی. یو وخت به په دغې خلکو پسې چې ځان ته وایي چې دا زموږ لاسته راوړنه ده ولیکل شي. دا په دغه ښار کې چې تاسو اوس ژوند کوئ، د غربت کچه تر درونې وي زیاته ده. نو څنګه لاسته راوړنه ده چې درونې وي سلنه د کابل اوسېدونکي د غربت تر کچې ټیټ ژوند کوي؟ دې ته لاسته راوړنه نه سو ویلی. باید فکر وشي چې څه وکړو. ډېره زیاته مننه. همدغه سوالونه محمود صاحب سره شریکوم. شریف صاحب، افغان حکومت ویلي چې نړیوال ټولنې د مرستو د دوام پر سر حکومت او طالبان ته لس شرطونه، نوي شرطونه ایښي دي، او خپل د نړیوالې ټولنې ځینو هغه هیوادونو چې په جنیو کې باید د افغانستان لپاره پر مرستو باندې ډېر تمرکز ولري، هغوی ویلي دي چې افغان حکومت سره به د مرستو پر دوام باندې ځینې دغه شرایط رامنځته کوي چې ځینې دغسې پردمحوره نه ملي محوره بدلونونه به راځي چې افغان حکومت اړ کړي تر څو هغو برخو کې چې مبارزه نه شوي، مثلا فساد پر وړاندې د افغانستان حکومت اوس هم په لومړۍ درجه قرار لري. فکر کوئ دغه څه چې اوس په افغانستان کې شتون لري د نړیوالې ټولنې لپاره به د منلو وړ وي چې پر بنیاد باندې وتوانی له افغانستان سره مرستو ته دوام ورکړي؟ زه فکر کوم چې د نړیوالې ټولنې دغه لس شرطونه چې نن د طالب او د حکومت مخې ته ایږدي، دغه ته موږ پخوا ځولۍ غوړولې وه چې دغسې شرطونه کېږدي. ځکه موږ د لومړي سر نه په دې فکر وو چې هغه څه چې د هیواد ته راځي هغه د دې هیواد په درد نه لګېږي. یعنې مخکې نه وړاندې سوي دغسې شرطونه؟ مخکې داسې شرطونه نړیوالو داسې فکر کوو چې هغه ژمنه چې دوی ته په رسمیاتو او د کاغذ په مخ ورکول کېږي دا په عمل کې هم پیاده کېږي. اما اوس نړیواله ټولنه چې د دې ډېرو کاغذو وعدو نه په تنګ شوه، اوس مجبوره شوه چې تا او هغه چاته چې ته ورسره جنګېږي په هغه په دواړو باندې شرطونه کېږي. د دې نه وروسته هغوی وایي چې زما پیسې د زه چې د خپلو ولسونو نه د مالیې په شکل یا د هغوی نه د مالیاتي مسؤلیت په شکل راټولوم، د دې دپاره یې نه راوړم چې ته په خپل داسې سیستم باندې ولګې چې یوازې په ورقه د هغې ژمنه ماته راکړې. که چیرې دغسې مسؤولانه چلند د لومړي سر نه شوی وای، دې به موږ ته درې ګټې درلوده. یو، موږ به په دې باندې تربیه شوي وای چې یا زه او یا مخالف، جګړه زموږ نه ده، پردی ده، او موږ مجبور یو خپل کور جوړ کړو. یوه مسله به دا وه، دا به ملي روحیه وه چې په موږ کې پیدا شوې. دوامه مهمه مسله به دا وه چې هره پیسه چې زه مصرفوم سبا نه یوازې خپل ولس ته بلکې نړیوالې ټولنې ته او هغه چاته چې مالیه یې ورکړې ده د هغه په وړاندې هم زه مسؤول یم چې جواب ورکړم چې دا پیسه مې د افغانستان په کومه برخه د ژوند چې لګولې د هغه کاري ده او دا یې سروې ده او دا یې تغییر دی د انسانانو په ژوند کې. دریمه مهمه مسله به دا وه چې دغه سیستم به داسې را ایجاد شوی وای چې شفافیت به یې درلود، پوښتنه به وای، او موږ به په داسې حالت کې نه وو چې په اکثریتو طرفونو کې یوازې رسنیز بیانونه ورکو، یوازې نړیوالې ټولنې ته وعدې ورکو، او یا داسې سمبولیک تغییرات یا په ځینو برخو کې لږ هغه لاسته راوړنې چې هغه کاري دي او تکیه پرې کېدلی شي او سړی هغې ته د کاري لاسته راوړنې په سترګه کتلی شي، د لویو لاسته راوړنو په شکل باندې وښیو. نړیواله ټولنه بالاخره زموږ په وړاندې بېپروا کېږي، بالاخره به اعتبار کېږي او داسې حالت ته رسېږي چې بیا به ستا د څلورو کلو مسئله په هر کال کې ستا سره محاسبه کوي. فکر کوئ دغه تېرو اووه کلونو کې د افغان حکومت لاسته راوړنې ډېرې دي دغو ژمنو په تړاو باندې چې افغان حکومت ورکول شوي دي، او که یا وروسته پاتې والی یا ناکامۍ؟ زه فکر کوم که چیرې د یوه بې طرفه ناپیلي افغان په صفت باندې چې یوازې افغانستان ته د مور په سترګه وګورم او ولس ته د ورونو په سترګه او خویندو په سترګه وګورم، فکر کوم چې هغه لاسته راوړنې چې موږ تاسې د نړیوالو ټولنې د ژمنو په مقابل کې لرو پوره نه دي او د کامیابۍ درجې ته مو نه رسي. ډېر زیات مننه محمود صاحب. ولې لامل څه دی؟ خپل ولسمشر وویل چې 90% خلک تر فقر لاندې ژوند کوي، او د دې تر څنګ حکمت صاحب یادونه وکړه چې د یو بنسټ څېړنه ښیي چې 80% ځوانان بیکاره دي. قدرمن لیدونکو، دې برخې لنډ وقفه لر، بیا به تودې خبرې دوام لري.
بیام شرق لاس میربان بگو په داسې حالت کې نه و چې په اکثریت طرفونو کې یوازې رسنیز بیانونه ورکو یوازې نړیوال ټولنې ته وعده ورکو او یا داسې سمبولیک تغییرات یا په ځینو برخو کې لږ هغه لاسته راوړنې چې هغه کاري دي او تکیه پرې کیدلی شي او سړی هغې ته د کاري لاسته راوړنې په سترګه کتلی شي د لویو لاسته راوړنو په شکل باندې وښیو نړیواله ټولنه بالاخره زموږ په وړاندې بې پروا کیږي بالاخره بې اعتباره کیږي او داسې حالت ته رسیږي چې بیا به ستا د څلورو کالو مسئله په هر کال کې ستا سره محاسبه فکر کوي دغه تیرو اوو کلونو کې د افغان حکومت لاسته راوړنې ډېرې دي دغو ژمنو په تړاو باندې چې افغان حکومت ورکول سوي دي او که یا وروسته پاتې والی یا ناکامۍ زه فکر کومه که چیرې د یوه بېطرفه ناپیلي افغان په صفت باندې چې یوازې افغانستان ته د مور په سترګه وګورم او ولس ته د وروڼو په سترګه او خویندو په سترګه وګورم فکر کوم چې هغه لاسته راوړنې چې موږ تاسې د نړیوالو ټولنې د ژمنو په مقابل کې لرو پوره نه دي او د کامیابۍ درجې ته مو نه رسئ. ډېر زیات مننه محمود صاحب. ولې لامل څه دی؟ خپله ولسمشر وویله چې 90% خلک تر فقر لاندې ژوند کوي او د دې تر څنګ حکمت صاحب یادونه وکړه چې د یو بنسټ څېړنه ښیي چې 80% ځوانان بېکاره دي. د دونی پیسو او د دونی مرستو سره سره ولې دغسې اقتصادي فرصتونه رامنځته نه شول؟ حکومت خپلو جیبونو ته واچول، ځینې کسان راغلل او پیسې یې ویوړلې، اما د حکومت او د حکومت د راتلونکي لپاره او د ولس د راتلونکي لپاره کار ونه شو. ولې؟ یو خو نه باید مطلق خبرې وسي، نسبي مشکلات موږ هم منو. تاسو پوهیږئ چې له 2001 کال نه دې خوا ته د کوم ځای کې چې موږ او تاسې ناست یو که نه، دغه ازادي بیان دا د ولس او د حکومت یو د اساسي لاسته راوړنو څخه دی. یعنی تاسو که د سلو کلونو په اوږدوالي کې دا لاسته راوړنه وګورئ، که دغه لاسته راوړنه نشته، دا به لاسته راوړنه یي، دا به لاسته راوړنه یمه چې خلک وږي، دغه لاسته راوړنه څه معنا لري؟ دا سربیره پر دې چې ځینې ګواښونه هم د دې لاسته راوړنې پر وړاندې شته. بله خبره په دې هېواد کې جنګ جریان لري، تاسو پوهیږئ که نه. موږ او تاسې بین‌المللي، سیمه ایز او محلي توریزم سره په جنګ کې یو. افغانستان د جنګ لومړی کرخه دی. د افغانستان با عزت، با شرف او تکړه سرتیری د افغانستان د وجب څخه دفاع کوي. د 2014 کال نه دې خوا ته تاسو پوهیږئ چې کابو 150,000 یا شاوخوا 150,000 امریکایان د افغانستان څخه ووتل. هغه وخت تصور دا و چې افغانستان به سقوط کړي شپږو میاشتو کې، ولی افغانستان سقوط ونه کړ. دا تاسو وی موږ و دا استاد او دا دې هېواد تکړه بشان دي چې د افغانستان له لیشت بیش څخه د افغانستان د نواميسو څخه دفاع کوي. تاسو د انتخاباتو پخې ولیدئ چې ټول خبره دا و چې انتخابات د افغانستان نه ترسره کېږي، بلې، ولی تاسو ولیدئ روان صاحب چې د افغانستان د انتخاباتو اکثریت مصارف بلې موږ پخپله تامین که او انتخابات د افغانستان ولس لاړل دیموکراسی تمثیل که د خپل رای واچو د افغانستان د 1900 کلونو ارزښونو نه دفاع وکړه. اوس خلکو ته انتخابات مهم دي او که یا د لوږې یا فقر مشروعیت مهم دی. دا یو مثال دی. تاسو د ښځو مشارکت په نظام کې وګورئ، د افغانستان په نظام کې د وزارتونو په کچه، د ممونیتونو په کچه، دا د ولایتونو په کچه، دا د مشارکت دا سمبولي مسله نه دی. اما حکومت صاحب ویل دغه شرم دی چې یوه ښځه د جګړې ډګر ته استول کېږي، هغې ته دغه مشارکت څه ډول مشارکت دی؟ بخښنه غواړم، موږ په قانون اساسي کې وایو چې برابري یو اصل دی که نه. مشارکت دا معنی دی چې د افغانستان ښځې او نارینه کولی شي په ډیموکراسي کې، په ولسواکۍ کې د خپل رای ولري، د خپل حق ولري، د خپل جایګاه تعریف کی. بل یعنی ښه حکومتوالي زموږ یو اصل دی، حسابدهي او اما تر اوسه پورې نه ده فیاده سوې. ښه حکومتوالي اجازه راکړئ، نه نه، دا یو پروسه ده شغله روان. دا تاسو چې دغلته رسېدلي یاستئ دا یو پروسه ده. دا منو موږ، دا خو ټول خلک مني، دا ټول خلک مني. ښه حکومتوالي په داسې حال کې په افغانستان کې روان دی، ډیموکراسي او مردم سالي په داسې حال کې په افغانستان کې روان دی چې هره ورځ تاسو ګورئ چې تروریستان پر مکتب باندې، پر جومات باندې، پر سړک په غزني کې تاسو په اندړ ولسوالۍ کې ولیدئ چې سړک چې د عامه خلکو کنه حق دی، عام المنفعت اساسات باندې عمله دی کنه. یعنی هغه شکایت چې د خلکو د خپل کور ته اوبه او چای ونیسي کنه. تاسو په دغسې یو هېواد کې یاستئ، لکه موږ او تاسې عملي بحث وکړو. یو زه موافق یم چې ځینې مشکلات شاید د افغانستان په هره برخه کې وي کنه، ځینې مشکلات
ولې ډېر لاسراونې لرو موږ تاسو په افغانستان کې کنه لاسراونې موږ ډېر دی او که یا ناکامۍ ډېر لاسراونې لرو مدنی ټولنه کې د اقلیتونو په حقوقو کې بشري حقوقو کې د ښځو په مشارکت کې حاکمیت قانون کې شفافیت حسابدهي کې تاسو د موږ بودجه وګورئ محصریت د موږ بودجه کې یو اصل دی موږ هر ورځ سربیره پر دې چې د کورونا وبا راغلی ولې موږ د صرفه جویي یو اصل لرو چې هر ورځ صرفه جویي کوو او نظارت هر ورځ پر فساد باندې زیاتیږي د فساد په اړه موږ ژمنې لرو نړۍ سره لوی لاسته راوړنې مو څه دي چې اوس جنیو ته بیا افغان حکومت وړاندې کوي ګورئ داسې د ګوتو په شمېر یو څو لاسته راوړنې وایي چې حکومت وړاندې کوي هغوی باور ترلاسه کړي موږ د فساد د مبارزې په برخه کې تاسو یوه بېلګه ویلی سي په فساد کې به څه کړی دی څوک ونیولی لوی لوی جنرالان مثلا تاسو وګورئ لوی لوی جنرالان مثلا یوه بېلګه ویلی سي قضایي څوک دی د قول اردو قومندانان مثلا د وزیران په کچه زندانیان دي کوم دی څوک دی ګورئ ولسته شودل سوی دی اجازه راکړئ موږ نسو کولی هغه کسان چې د تحقیق او د کشف لاندې دغو نوم ونیسو زه د حقوقدان په توګه دا خبره تاسو ته کوم د حقوق د یو شاګرد په توګه که تاسو غواړئ چې یو نفر د محاکماتي پروسې لاندې دی او دغه نوم افشا کړئ دا خلاف د حقوقي اصول او ژورنالیستیکي اصول دی ولې زه تاسو ته که غواړئ سند وړاندې کوم زموږ عدلي او قضایي او جرایم سنګین کې جنرالان همداوس تحقیق ورکي وزیران تحقیق ورکی والیان تحقیق ورکی او ځینې کسان همداوس زندانونو کې دي چې زه نه غواړم دغوی د نام نه یعنی جنرالان سه ستاره جنرالان بله زه د دې لپاره چې هغه یو فساد پر وړاندې مبارزه ده بل څه دي چې جنیو ته به وړاندې کړو مشارکت بله صحیح دی کنه تاسو پیږی چې د والیانو په کچه مرسیال والیان په وزارتونو کچه وزیران د سفیرانو د زموږ د لوی لوی هیوادونو سفیران د بل متحده بل لاسته راوړنه چې جنیو ته به وړي څه ده بله دا بل د ښځو مشارکت څو د فساد پر وړاندې په دې څلورو کالونو کې بخښنه غواړم په دې څلورو کالونو کې له څلور سو نه زیات تقنینی اسناد په افغانستان کې تصویب شوي دي دا بل خبره اصلاحات تاسو وګورئ له څلور کلونو دې خواته نور هغه میراثي دایې چې مطرح کېدې کنه اوس تاسو په لویو لویو ځایونو کې ګورئ چې یو بې واسطه کس د اصلاحات ادارې لارې نه یو ځای ته ځي کنه په سلګونو ځوانان چې تاسو هغوی نه پوښتنه وکړئ چې تاسو د کومو لارو نه تاسو راغلي اصلاحات ادارې دا لوی لوی بحثونه دي ډېره زیاته مننه حکمت صاحب منه یې دغه د اصلاحات په برخه کې لوی لاسته راوړنه د حکومت په تړاو باندې او د قوانینو په برخه کې چې تر څلور سوه ډېر قوانین پاس شوي دي او مقررات او د دې ترڅنګ د حاکمیت د قانون په برخه کې له فساد سره مبارزه او د ښځو مشارکت بیا یو ځل محمود صاحب یاده کړله دې برخه کې خاص مهم څه دي چې تاسو لیدلي وي تاسو داسې په روښانه ډول لیدلي وي چې بلاخره لاسته راوړنې وي او د نړیوال ټولنې باور راجلب کړي افغانستان لپاره زه د ښاغلي محمود ته خبرو رد نه وایم دا یو استعداد دی ښه ژورنالیست دی سابقه لري خو تر څو چې د حکومت مامور دی باید د حکومت خبرې وکړي دا د حق دی مګر پرون د مالیې وزیر په واضح ټکو باندې وویل چې څلوېښت سلنه عواید اوس هم په فساد کې د منځه ځي که دغه جمله نړیواله ټولنه ترجمه کړي چې څلوېښت فیصده موږ عواید نه سو راټولولی په فساد کې ځي نو بیا ولې زموږ سره کومک وکوي د بیان د ازادۍ خبره دوی وکول روان صاحب دا د افغان حکومت نه دی چې ماته دا حق راکوي شریف صاحب ته حق ورکوي تلو ته حق ورکوي یا د رسنیو کورنۍ ته حق ورکوي دا د نړیوالې ټولنې پرېکړه ده دا د حکومت په صلاحیت کې نه ده دا نه د خلق دیموکراتیک حکومت چې تاسو بي بي سي نه سیاوري دلی نه د تنظیمونو حکومت چې تاسو د تدریس حق نه لري نه د طالبانو حکومت چې په سټډیون کې خلک سنسار واران کې نړیوالې ټولنې د اکتوبر 2001 څخه سرمایه گذاری کړې ده ځینې خاص شرایط او غوښتنې لري په هغه کې د بیان ازادي ده چې محصول یې دغه څه دی چې موږ لرو دا د حکومت د ځان ویاړ نه ګڼي حکومت دا صلاحیت نه لري که سبا دی تلو وتړي همدغه د ارګ شاغلي د ارګ څخه خلک باسي که سبا دوی وایي چې دا د بیان ازادي نشته امریکایان پر دوی باندې اکسیجن بندوي بنان دا د حکومت لاسته راوړنه نه ده د ښځو په اړه باندې دوی خبره وکوله لنډ وقفه واخلو حکومت صاحب لنډ وقفه واخلو بیرته تاسو راګرځو قدرمن لیدونکو دې برخې لنډ وقفه لرو بیا به هم تودې خبرې دوام لري
یم شرق لاس میربانی حکومت سی به حکومت لاس راوړین څه دي چې هم دغه د حکومت یو د رسنیو ازادي چې همیشه حکومت فار کانفرنس کې یادی چې دغه زموږ لوی لاس راوړنه ده چې د حکومت نه ده د چا لاس راوړنه ده بل اخره د حکومت په دغه کې هیڅ رول نشته بل دې څخه چې د نړیوالې ټولنې خبرې اوریدلې د ژورنالیستان په نه حق باندې زندانونو ته نه لیږي تلویزیونونو ته جریمې نه ورکوي دا د حکومت صلاحیت نه دی کورې ودان بیا هم چې دا کار یې کړی دی د ښځو په اړوند باندې شرماوره ده چې تاسو یوه نجلۍ راولئ د دفاع د وزارت مهینه ته یې نه وي یوه بله راولئ د داخلي د وزارت په داسې حال کې چې 2300 مسلکي جنرالان چارتایني هر دي ماسترۍ لري لیسانس لري هغه مو د انګریزانو او د امریکایانو په خوله باندې همدغې حکومت د غني حکومت پر کور کښېنوله دا د تاریخ شرم دی تاسو ته شرم دی حکومت والا او ته چې تاسو د کابل په 30 کیلومتري کې د نړیوالې ټولنې په غوښتنه باندې یو مزنون چې د فوټبال د انجنونو پر حیثیت او عزت باندې تاروزګر دی هغه نسی عدلي تعقیب ته راوستلی څنګه بیا تاسو دغه ادعا کولی شئ چې تاسو لاسته راوړنې لرئ هغه څه چې روزمره لمر راخیژي دا خو به د خالق ذوالجلال اراده یي چې لمر راخیژي دغه بدمرغه حکومت سبا ته کېدای څه وایي چې زموږ د روی څخه دغه لمر هم پر تاسو باندې راخیژي مخکې وویل وایي درې ستوریز جنرالان موږ راوستلي دي هغوی موږ په فساد برخه کې نیولي دي زندانونو ته مسولي دي محکمه سوي دي تاسو باور وکوي چې یو جنرال محکمه سوي دي پریکړه پر سوي ده مګر هغه په خپل قصر کې اوس ناست دی د محکمې په حکم باید دی په زندان کې وایي زه نو ناخلم محمود خبر دی ځکه چې دغه بیدار ژورنالیستي چې د دایشیانو سره اګای لري نه د کلی اردو قومندان تللې دي نه که یو غریب د ترافیک یو کارکونکی یو ځای کې زندانی سوی د فساد په نامه باندې دا د همدغه حکومت عدالت دی چې دغه بدبخت غریب زندان ته دي زورور نه دي د طالب خبره ده طالب زما بدمرغي ده مګر دا هم مه هیروه چې نن هم دغه طالب په ټولنه کې د دغه حکومت فاسد حکومت ته برکت محبوبیت لري ځای لري داسې یو ولایت زه درته وایم چې ونیوي سلنه خاوره د طالب سره د ولسونو ورسره ولاړ دي 3% خاوره د دغه حکومت سره ده هغه هم څلور پوستې دي وی وای حکومت صاحب شدې چې محمود صاحب مو اوري چې خلګې مو اوري چې کوم ولایت دی دا بم لاس تراول نه وي د طالبانو یا د حکومت زما پلارنۍ ولایت د روزګان ولایت و ولسوالۍ سکوت دي و پوستې موجودې دي ولایت هم یوه پوسته ده د دراوت ولسوالۍ چې لومړۍ درجه ولسوالۍ ده سکوت ده د منځه تللې ده د اردو بیس پرې غونډۍ باندې پروت دی آیا د روزګان خلک ولسونه نه دي چې دغه اشرف غني او دغه ښاغلي معاونین وایي چې څه رسېږي لارې بندې دي دوا بلې حکمت صاحب دې هر څه ته په کتو سره فکر کوي بلې څه فکر کوي حکمت صاحب نړیواله ټولنه به د مرستو په برخه کې دې هر څه ته په پام سره څه ډول ګام پورته کړي فنلند د وزارت خارجه د دفتر څخه مې غوښتنلیک تر لاسه کړل چې زه غواړم ژنیو ته ولاړ سم ولې زه نه ځم ځکه چې زه د یو مدني فعال په توګه باندې پوهېږم چې زما د خبرې ارزښت هلته څوک نه لري نه ورته ورکوي زموږ ژغ پر حکومت باندې دا دی چې ستا دپاره لا وروستی چانس دی چې موږ جمهوریت وایو د دغې حقوقي صلاحیت ستا سره دی عملي ګامونه واخلي د 50 نفرو د وزارت مالیه د تبدیلۍ او بیا په رشوت باندې د دوی مقرري ستاسو لاسته راوړنه نه ده لاسته راوړنه دا ته چې تاسو د ټولنې په امنیتي او اقتصادي وضعیت کې عملی تغییر راوړی تاسو یو ځینې اقدامات کړی دي په دې وروستیو کې خوست یو والی ولېږلې مثبت سړی دی مثبت کار وکړي هلمند ته یو نظامی ملکی با تجربه سړی ولېږلې موږ د شو اقدامات هم لاټړ کوو ولې هغه څه چې په حکومت کې فساد دی هغه دغه حکومت په نړیواله کچه باندې د بدنامۍ څه چې د بې عزتۍ تر کچه رسولې دي تغییر ته ضرورت دی مثبت تغییر ته ضرورت دی تر څو چې موږ دغه تغییر ونه لري نړیواله ټولنه زموږ څخه مخ ګرځوي او دغه مخ ګرځول هم په نظامي هم په اقتصادي اړخ ډیره زیات مننه بیرته تاسو سره ګرځي شریف صاحب عملی ګامونه څه ګڼي د حکومت لپاره چې اوس وخت کې واخلي اوس لږ وخت لري چې په جنیو کې بالاخره د نړیوالې ټولنې ملاتړ راجر کړي د افغانستان لپاره چې نړیوالې مرستې ورسره سره کړي زه په دې ارتباط باندې مخکې نه چې د سوال جواب ته ولاړ شم محمود صاحب ته غواړم خبر ورکړم دا وی عمومي خبرې باید ونه کو حکم علی الکل ونکو د خپل ماغه شای تاکتیک استفاده کوي ګوره زه یو شای تاسو ته وایم هر هغه څوک چې د دې بیرغ لاندې اوسیږي هغه افغان دی او د دې بیرغ او د دې خاورې مینه په سینه کې ده تاسو باور وکړئ که په دغه ازادي د بیان کې دا خبر وی یا بیرون وی موږ دا کړی او کوي چې کوم د افغانستان په ګټه وی که هر څوک چې دی وای د حکومت لاس راوړنه زه واضح غواړم محمود صاحب ته وایم همدغه حکومتونو زما پلار ژوندای په دې پولي چرخي کې خښ کړه کدا د بیان ازادي لپاره ما قرباني نه ورکوله د زما پلار په ما اضافه و چې ما ورکړا و
او تر پایه پورې په دې بیان په ازادۍ باندې خدای آزاد پیدا کړی او تر پایه پورې آزاد پاتې کیږو، یا به دا ژوند را سره مل وي یا به نه وي. خدا بهتره ده چې یوه ورځ په ازادۍ کې ژوند وکړو نسبتا دې ته چې کلونه په ذلت کې ژوند وکړو. دوهمه مسله، کله چې زه وایم چې په دې ارتباط باندې مشکل شته دی، زما موخه او هدف د یو افغان په صفت دا دی چې نړیوالې ټولنې ته په عوض د دو چې موږ د دوی په سترګو کې خاورې واچوو، ولو که دوی زموږ سره افغانان نه دي، ولو که دوی زموږ اولویت ښایي ورته اولویت نه وي، زما خو کور دی، زما خو دا ولس ولس دی، د دوی د اولویت دپاره خو زه باید رښتیا ووایم. ګورئ که چیرې دا مسله جمهور رئیس پخپله وایي چې 90% زیات خلک د فقر د خط نه لاندې ژوند کوي، تاسو خدای د 2001 نه تر 2006 پوری د همغه وخت طالبانو د حکومت احصایه وګوري چې په هغه وخت کې څومره خلک د موږ د فقر لاندې وو، بیا دا سره پرتله کوي، بیا د هغوی تنګلاسي وګوري او زموږ فرصتونه وګوري. خو بیا موږ زما ګوره چې کومه خبره وکړه په ډېر عادلانه شکل مې وکړه، حکم علی الکل ما نه دی کړی. ما دا ووي چې تر هغو اندازې پورې چې زموږ سره فرصتونه وو هغې اندازه باندې موږ افغانانو ته په اخلاص باندې کار نه دی کړی. او والله په دې کې زه صادق یم، او هغه شی چې زما ملت اوري وایي چې نه دی په دې کې کاذب دی، هغه شی دې ماته وړاندې کړي. حکومت ولې دغه څه نه شریکوي؟ زه هیڅکله د دې نه انکار نه کوم چې د حکومت نه بلکې د افغان غیرتي ولس د لاسته راوړنې، د حکومت هم د افغان ولس نه جوړ دی، دغه لاسته راوړنې وې چې په خپل ژوند کې مثبت بدلونونه راوستل. اما دا بدلونونه نسبتا هغه فرصتونو ته چې موږ تاسې درلودل دا کافي نه وو. اوس عملي ګامونه څه ګڼئ؟ اوس عملي ګامونه څه دي؟ عملي ګامونه اوسني وخت کې زما په نظر باندې عملي ګامونه اوس طالب او د حکومت مشترک دی. نور نړیوال ټول تا ته د مخالف او د موافق په سترګه نه ګوري، حساب نه کوي. خطرناکه مسله اوس ده. زه دغه په هم په طالب کوم او هم په حکومت او هم په افغان ولس کوم، په خپل ځان باندې، ځکه ځان زه دوی نه جدا نه بولم. زه هم دغه افغان یم. زه وایم که چیرې سره یو نشو او په رښتینی شکل باندې ملي اولویتونو ته کار ونه کړو، د نړیوال ټولنې په مقابل کې رښتیا کاری او خپل هیواد ته ژمن نه وو، والله په بلا دا وروستی چانس دی. بیا هم د نظر نه غورځئ، بیا چې هر څومره د دوی کور ته ورشو بیا زارۍ ورته وکړو، دغه چوپان کیسه به وي چې هره ورځ یې درواغ وي، خو په اخره کې چې لیوه رښتیا په نامه باندې ګډ شو بیا یې چا خبرې ته غوږ نه نیولم. ډېره زیاته مننه محمود صاحب. څومره حکومت دې ته متوجه دی چې له همدغه وروستي فرصت څخه د شریف صاحب خبره باندې ښه استفاده وکړي تر څو افغانان د یو هوسا ژوند خاوندان شي، بدلون رامنځته شي، اصلاحات رامنځته شي؟ بیا زه تکرار کوم چې یو کلي مسایل دي، یو موردي. موږ کابو څلور کاله مخکې ځینې ژمنې درلودې نړیوالې ټولنې ته، هغه ژمنې عملي شوې دي. یو کال کېږي نږدې نه میاشت کېږي چې موږ په سرحد مشترک خپل بینبلي استراتیژیک دوستانو سره پر مشترک سند باندې کار کړی، د جنوا پر مشترک سند باندې، د جنوا پر مشترکو ژمنو باندې. دوه میاشتې بعد د تیرو څلورو کالونو ژمنې پای ته رسیږي، او د نومبر په 14 اساسي غونډه ده. موږ هغه ژمنې چې کړې وې دا ټول مشترک سند کې خپل ستراتیژیکو دوستانو سره شریک کړي دي. یو څه متاسفانه په افغانستان کې قضاوت داسې دی که چیرې یو زموږ پولیس همکار خدای دې مکړه او تخلف کوي، د یو ژورنالیست نه کمره اخلي، بیا قضاوت داسې په دې واد کې جوړیږي په ځینو مواردو کې چې ګویا د آزادي بیان په افغانستان کې نشته. نه وروره، هغه مورد کې زه درسره موافق یم چې زموږ یو افسر یا زموږ یو پولیس یو کمره اخیستی دی، شاید تخلفی، شاید اشتباهی، موردی مسله ده، ولی قضاوت داسې نیست. عمومي قضاوت باید ونیست، دا اشتباه خبر ده. زه تاسو نه ستاسو توجه غواړم دې ته مبذول کړم چې مخکې ویلې چې دغه لاسته راوړنې استاد اشاره وکړه، بلې حکمت صاحب، چې دا کومې لاسته راوړنې چې موږ په افغانستان کې لرو، دا ګورې افغانستان د افغانانو مشترک کور دی، دا یو مستقل هیواد دی. په دې هیواد کې دا نظام له ټولو دی، حکومتونه راضي وزي، ولی نظام د ټولو دی. دا خو تاسو منئ کنه؟ په دغه نظام کې مشترک ژمنې له 2001 کال نه نړیوال ټولنې سره دی. دا ډیموکراسي چې په افغانستان کې دی، دا د ولس د قربانیانو ګوري. بله محمود صاحب، زه یوه پوښتنه کوم. یعنی دا ډیموکراسي موږ چې له څلورو کلونو د یوه کال ته راځي، دا د حکومت لاسته راوړنې ته شرم دی؟ نه، بخښنه غواړم، خپل هغه دی ویلې دی، د لنډ بهرنیو چارو وزیر ویلې دی. ګوري، زه دا وضاحت تاسو ته ورکوم. مهرباني. دغه کنفرانس چې موږ تاسو روان یو، دا کنفرانس د دهې تحول دوامه برخه لنډ وقفه واخلې، بیرته تاسو ته راګرځو که درمان لیدونکو دې برخه کې لنډ وقفه، بیا به هم تودې خبرې دوام لري. بیا
بیا هم شرغله نو یو کال تر ازي دا د حکومت لا سره وړاندې یو شرم دی نه بکنه غواړم خپل هغه دی ویلې دی د فنلند بهرنی چار وزیر ویلې دی ګوري زه دا وضاحت تاسو ورکوم مهرباني د دې لاسته معلومات لپاره احترام تاسو ته ارز کوم چې کوم کنفرانس چې موږ تاسو روان یو دا د تحول د لسیزې دوامه برخه ده یعنی د څلورو کالو لپاره اغه ناتوانیان چې مطرحه پرته له شک نه هر ځای ته چې موږ تاسو زو فرصتونه او چالشونه دي ولی افغان حکومت هغه اساسي ژمنې او ګامونه چې پورته کړی دي په یو لوی مشترک سند کې بله تاسو مخکې وویل چې ژمنې ډیر عملي شوی لاسته راوړنې ډیر بیا که وایو هغه برخه بیا تکرارېږي زه د دوی نظریات او د حکمت صاحب نظریات احترام لرم حکمت صاحب هم د دې وګړی دی زموږ دوست دی ولی هغه مسله چې حکمت صاحب مطرح کړي چې مخالفین بله مخالفین پلونه آلوزهی مکتب آلوزهی مجموعات وهی آقای خو معلوم دی خلق گروه بانی باور نه نودا معلوم دی حکومت کپر اکمت سی بنده خلق پر تاسو حساب دی اجازه رکنی کپر اکمت سی بنده یا نور دوستان لکه اکمت سی بنده دوی محبوبیت تری اقا کس محبوبیت تری چه سرک در غزنی ولایت دندر ولسوالی شپک سوا متر سرک آلوزهی که جماعت کې ملا وجنی طالب خو بیا وزید کابل کندر لار تاسو وګوري په خدای خاله قربان شرمید ولی حکومت نه اجازه راکړي په ډیر لاندول باندې او دوه خبر دی روان صاحب یو ځای کې یو مورد کې او بیکفایتی دی یو ځای کې ضعف د مدیریت دی سزه تا دا مسله تاسو سره منم ولی یو ځای کې تروریستي عمل دی تاسو د یو ځای خلک ګیله نه کوي هغه د دښمن په سترګه خلک ورته ګوري یعنی تاسو ډېر مننه محمود صاحب ضعف او د تروریستي عمل ترمنځ باید توپیر ډېر زیات مننه شارق صاحب تاسو هم شرغله تاسو په باور باندې افغان حکومت هغه ژمنې چې نړیوالې ټولنې سره کړې وي د اصلاحات په برخه کې د فساد مبارزې په برخه کې د غراز د قانون د حاکمیت په برخه کې فکر کوي لاسته راوړنې ډېر ګڼې د ژمنو د عملي کول په برخه کې او که یا ناکامۍ بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ټول ته سلامونه او معذرت سره چې دغه بخار وضعیت دا به ملاسته راوړنه دا دا ډیر بد حالت و ترافیکی وضعیت مهرباني دې کې شک نشته چې د افغانستان دولت دا څو ځلی دي چې په اصطلاح باندې نړیوال ټولنې سره ژمنې کوي ځکه تاسو ته معلومه ده چې د 2002 کال را په دې خواته چې موږ دا نوی نظام د تجربې په حال کې ده څو ځلې نړیوالو کانفرنسونو ته ځو او هر څلور پنځه کاله بعد دغسې یو کانفرنس ته لکه څنګه چې څو ورځې وروسته باید لاړ شو او د افغانستان خلکو او د افغانستان دولت دپاره باید موږ ژمنې ترلاسه کړو تر څو پورې وکولی شو خپل نظام په مخته وړاندې بوزو تر څو پورې چې موږ په خپلو منابعو باندې تکیه پیدا کړو زه فکر کوم چې دا لکه څنګه چې دلته وویل شو د تحول د لسیزې یا د دورې دویمه برخه ده په دویمه برخه ته به موږ فقط یوه هفته وړاندې وروسته موږ ورشو بین المللي دوستانو ته په اصطلاح باندې او خپل هغه څه اوسنی ظرفیت ته په پام سره چې حکومت یې لري په کوم مخ ورځي زه فکر کوم چې بریاو سره او که یا ناکامو زه فکر کوم که چېرته په ظرفیتونو باندې بحث وکړو سره د دې چې په ډیرو برخو کې نیمګړتیاوې شتون لري د نیمګړتیاو نه هیڅ وخت کې څوک سترګې نشي پټولی نه زه فکر کوم چې هغه که تاسې پرتله کړئ زمان فرصتونه بیا نو متاسفانه چې نیمګړتیاوې زیاتې بلکل خیر محمود صاحب د یو ادرس نه بحث په اصطلاح باندې کوي چې هغه ادرس ضرورت دی چې باید دی قوت باندې په اصطلاح باندې وښیي نړیوالې ټولنې ته باید وښودل شي د افغانستان خلکو باید وښودل شي او دا د هر چا خپل دید دی هغه کوم دید چې زه لرمه او زما د دید نه زه وایم چې فرصتونه زمان موږ نه ډېر مخکې تللی دی او زموږ پیشرفت ډېر کم دی ولې لامل څه و زه فکر کوم چې عوامل یو مامور پاتې شوی بالکل د دې مامور وم که نه وم یو افغان یم مخکې شریف صاحب ډېره ښه خبره وکړه افغانان خو دا نظام زما دی دا نظام زما په رایه باندې رامامنته شوی دی که رهبریان هم تغییر و تبدیل شوي دي که ولسمشر هم تغییر و تبدیل شوی دی که پارلمان هم راغلی که ښه دی که بد دی ما رایه استعمال کړې ده موږ دیموکراسي دلته تمثیل کړې ده او دا دیموکراسي غواړو چې په همدا شکل دوامداره پاتې شي خو پخه شي خو هغه واقعي ډول باندې په اصطلاح باندې هر برخه ته داخل شي یعنی تاسو په هغه وخت کې دغه ډول خبرې کولې لکه محمود صاحب چې اوس له یو مشخص ادرس څخه کوي چې د حکومت مامور وي پر همدغو لاسته راوړنو باندې او ناکامیو باندې منلی زه بیا تاسو ته وایم چې
دلته د هر چا خپل نظر دی. زه نه غواړم چې حتی دوه دوستان چې نور په دې بحث کې راسره دي، آزاد بحث چې کله کوي او که څوک چې د مشخص ادرس نه بحث کوي، د چا په ادرس باندې زه بحث نه کوم. هغه څه چې زما خپل دید دی او هغه څه چې د خپل ول سره زه په اړیکه کې یم، هغه څه چې زه په خپله سترګو باندې ګورم، نو دلته چالشونه هم تاسې باید ذهن نه مدل. دا یو آرامه ټولنه نه ده. دولت په آرام حالت کې په اصلاح باندې وخت او زمان نه دی تیر کړی. زه تاسې دې دولت باندې یو لنډ مثال، موږ چې همیشه په طالبانو باندې او په دولت باندې غږ کوو چې تاسې اول اوربند وکئ، قتل و قتال وژنه دلته بنده کئ، او بیا په آرامه مغزو باندې لاړ شئ میز د مذاکرې ته چې دواړه لوري وکولی شئ، په آرام مغز باندې بحث سره هلته وکئ. کله چې د طالب جنازې پورته کیږي، آیا ملا برادر به دومره بې احساسه اوسي؟ کله چې د افغانستان د دولت او د افغانانو جنازې پورته کیږي، ستانکزی به دومره بې احساسه اوسي چې بیا به وکولی شي په آرامه اعصاب هلته بحث وکړي؟ نو چون تا ټولنه آرامه نه ده، وخت آرامه نه ده، رقابتونه د منطقې رقابتونه ته زیاد دا ځلې د مرستو د دوام په برخه کې پر طالبانو هم شرایط ایښودي او پر افغان حکومت باندې فکر کوي چې دا ځل به اصلاحات راځي، افغان حکومت او طالبان به مجبور کېږي په دغه هیواد کې یو بنسټیز بدلون راوړي. دلته بیا زه وایم کنه، دلته شریف صاحب ډېر ښه موضوع ته اشاره وکړه او نړیوال ټول ته ګوره، طالب اوس په دې ستیج کې دی چې دوه کال وړاندې نه و، یو کال وړاندې نه و. طالب اوس د نړیوال ټولنې هم دوست شوی دی، د افغانستان دولت هم دوست دی. ځکه د بیلګې په ډول د افغانستان دولت سره امریکای متحده ایالات چیلری ستراتیژیک تړون لري، امنیتی تړون ورسره لري. طالب سره هم د څو میاشتو را په دې خواته ورسره تړون ورسره لري. دا تړون د امنیت په شورا کې په اصطلاح تایید شوی دی، په دې معنا باندې چې نړیواله ټولنه په یو شکل نه په یو شکل باندې د دواړو سره د دوستۍ لاس ورکړی. کله چې دواړو سره د دوستۍ لاس ورکړی دی، په دواړو به شرایط ایښي، او په دواړو شرایط ایښودل که دوی دواړه د افغانستان خلکو دپاره ژمن واوسي او غواړي چې د افغانستان د خلکو په ژوند کې بدلون راشي، اول د امن او ثبات ورته راولي، د سولې خبرې د کامیابي کې، بیا هغه شرایط چې نړیوال ټولنې د کومکونو په برخه کې دواړه د هغې دپاره کار وکړي، که نه دغه فرصت د یو افغان په توګه باندې پر دواړو خواو باور لري چې افغانستان یو بنسټیز بدلون ته ورسوق که داخل نشی، که باور پی و نه، که باور با که خونه دی داخل باور با باور شتون لري، باور با تیوحاد پوری کو انتظار با وکاگو وقت او زمان تا که چیر تا ور داخل نشی، طالب دیم بیخ پر زن پیدا کی او دا افغانستان دولت ما تاسفانه بیا با نړیوال ټولن سمز مونږ روابط خرابی، دا افغانستان د خلق سره مو خراب وسی، بیا بیا بل مرحله دی مونږ تاس داخلی گو. خا خبر داده چې دی فرصت نه ګټه پورته کو، دا افغانستان دولت په لومړی قدم کې چون مسؤلیت لري د افغانستان د خلکو په وړاندې باندې مسؤلیتونه در باندې پورې ادا کړي، چې پاتې هغه هم ادا کړي، او بالاخره طالبان باندې غږ دی چې باید دې ژمنو ته غاړه کړي. ډېره زیات مننه قدرمن یودونکو، دې برخه کې لنډ وقفه اخلو، بیا بیرته تاودی خبر دوام لري. بیا مشر اغلاس محمود صاحب، اوس بالاخره د چا مرستې ته اړتیا لري چې په جنیو کې بیا مرستې راجلب کوي؟ طالبانو باندې به مثلا څه ډول باور کوي؟ طالبان تم شرایط وړاندې شوي دي، څه ډول کېدلی شي؟ مثلا تاسو تر اوسه په دوحه کې له حکومت طالبان سره د خبرو پر کړندلانې باندې یوې هوکړې ته نه رسېدلی، بیا به د مرستو د عملي کولو لپاره یا د مرستو د لاسته راوړلو پر دوام باندې څه ډول حکومت او طالبان سره یو ځای کېږي؟ آقای روان، دو تا بحث است. یک طرف دولت جمهوری اسلامی افغانستان است، طرف دیگر گروهی به نام طالب. شما اشارهتان به توافق دوحه بود. بله. در او خصوص دولت جمهوری اسلامی افغانستان تمامی گامهای خود را به خاطر آوردن یک صلح که خواست مردم افغانستان است و خواست دولت و جامعه جهانی است و یکی از بحث‌های مهم است، تمامی اقدامات را ما کردیم. ما حسن نیت خود را با رهایی 5000 یا نزدیک به 6000 بندی او نشان دادیم. ما با حالت غیر تهاجمی رفتیم، ولی شما دیدین که گروه طالبا در حقیقت تعهدات را که حتی با متوافقنامه هم کرده بودن و او تعهدات خود با پابند نماندن، من عملی کردی مشترک سند خپل و استراتژیک و دوستان و سره په توافق رسیدلی و اغه ژمنه چې ټول تسجیل سی ودی، او مونږ ان شاء الله ژنوا ته زو، شفافیت حسابدهی مونږ ته اصل دی، او مونږ د خ دولت ولی لپاره د
مارکیټ سازی لپاره او د سیر سازی لپاره اساسی تعهدات لرو او اساسی تعهدات سره ځین شو. ډیر زیات مننه حکومت صاحب حل لارې چارې څنګه افغان حکومت توسنی ادارې لپاره چانس موجود دی چې د نړیوالو بنسټیز مرستې ترلاسه کړي د مرستو دوام ته دغه سی قناعتوړ جوابونه وړاندې کړي چې د نړیوالو باور ورجلب کړي. یوه خبره زه د ځوان محمود دا خبره بالکل تاییدوم چې د افغانستان دی کوم وخت چې د خدای رحمت کېږي باران کېږي 2% د دغې اوبو ځمکه نه جذبوي کانالیزاسیون نه لرو بیا نو ولسونه د ښاروال د اکثره نوشته کوي چې د افغانستان دی بلې د افغانستان دی خو همدغه حکومت هم د دې افغانستان دی اصلي خبرې ته چې تاسو د موضوع بحث دی نړیوالې ټولنې یو کال ځکه تعین کړی دی چې پر دغې حکومت باندې اعتبار نور نشته کېدای چې د دغې حکومت سیاسي ژوند یو کال وي دا یو برخه ده بل دا چې کېدای شي چې د دغې حکومت ناکامۍ په نتیجه کې دغه برخې 50-50 سي 50 طالب ته ورکول سي 50 حکومت ته ورکول سي د دوی ترمنځ رقابت رامنځته سي د دغې رقابت په نتیجه کې نړیواله ټولنه وتوانېږي چې دغه مرستې تر اصلي خلکو پورې چې هغه د افغانستان ولسونه دي ورسېږي حکومت ته متوجه ډېره زیات مننه شریف صاحب ډېر لنډ ډول باندې حل لار چې زه فکر کوم که د سپیشلیو رښتینو افغانانو په شکل څوک چې د حکومت کې یو څوک چې د حکومت ته بیرون یو کده ولس په وړاندې خپل ځان تعریف نشو کړای او نړیوال ټولنه ته کومه ژمنه ورکو دا غي عملی تمثيل ونه شو کولای د خدای ځان او د تاریخ په وړاندې به مجرمین ډیر زیات مننه شریک سي په ډیر لاندور باندې حل لار چر زه فکر کوم چې خلار به دا وسیله کڅنګ چور شوې ده مخکې مو دغه اشاره وکړه چې طالبان د افغانستان دولت من حیث مسؤل او طالبان د یو ګروپ شکل باندې واقعا د افغانستان راتلونکو باندې فکر وکي او دا چې د پردې د پاره جګړه روانه و او روانه ده د ته نور د پای ټکی کیدی او لږ په هوش باندې راشي چې جګړه څه د پاره کو وژنه څه د پاره کو د وطن د بیا جوړولو رول د پاره ارزي کنه ارزي تو نظر باندې فساد د مابین نور کیږي اس مساده مابین نزي بلکې دلته ژمنتیا مهمه ده دلته تصمیمونه مهم دي دلته سیستمونه مهم دي چې هغه باندې سره کار وکړي تر څو پر وکول شي راس اداره ته موږ هغه ژمن کسان راولو چې هغه په واقعي ډول باندې وکړي د فساد په وړاندې باندې مبارزه وکړي او نړیوال هم په هغه باندې حساب وکړي تشکر کوم تاسو سره چې څو ورځې مخکې ولیده رئیس جمهور یو کمیسیون منظور کړي چې هغه کمیسیون د فساد سره مبارزه کوي دا یو خبره بل خبره اصلاحات د بودجې په مسوده کې رئیس جمهور په صراحت ویلي چې اصلاحات د ولسوالۍ څخه تر جمهوري ریاست پورې موږ ته یو اصل ده شفافیت او حسابدهي موږ ته یو اصل ده موږ په دې اصل باندې ژمن یو او نړیواله هم پیږي تشکر تاسو څلور وړ مېلمنو مننه کوم چې باسکې موږ ګډون کړو قدرمن لیدونکو تاسو مننه وخت پاتره رسیدلې تر بیا شي چیرې ولا